सभी जिंदवासी मुझे बाबा के इंसाफ प्यारो। दादो डॉक्टर शाहनवाज खुंबर लुरदा वही द सिंधु लस्ते वर्षा ददी बाबा तद इंसाफ पर कबूल दफारा गुदरीगी डॉक्टर शाहनवाज बांदी द मजहब दस पकावी तो लगवल शवे ब्या द पुलिस मुकाबले प वक्त वजल शवे हो कोरोनाई और मदनी फाल तोर लगवी हग पर जाली मुकाबले की पुलिस वजले दे ये तो सरासर नाइंसाफी हुई है कि वैसा जाती है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है कि हमने खुद ही पुलिस को अरेस्ट करवाया था द सरासर नाइंसाफी द एतिमाद माता फलती सिमंग हगा पखला पुलिस ता हवाला करो मंग पदे हक क्यों पखारवा जिधर हगा कानूनी और शरी पलटने शेवाई मंग रिख्तनी मुसलमानान और आशिके रसूलियो मुसलमान आशिके रसूल है د سند صوبې د مرکزی خار کراچۍ نه خواوشا 3.5 کیلومتره لرې شمال ختیځ ضلع عمرکوټ کې مدني او سیاسي فعال راټول شوي د ډاکټر شاهنواز د وجنې د پیښې ضد احتجاج کوي د پیښې د عدالتي پلټنو غوښتنه کوي یہاں پر جو پاپولیشن ہے وہ 60% ہندوؤں کی پاپولیشن ہے وہاں پر ایک مسلمان کو جن کا نام ڈاکٹر شاہنواز کمبھر تھا دلتا شپیتا فیصد آبادی د ہندوانو دا دلتا یو مسلمان ڈاکٹر شاہنواز کمبھر چی اتلس گریڈا افسرو شپا پشپا دا عمرکوٹ او میرپور خاص پولیسو تا حوالہ کړل شوی خو دغه پولیسو هغه بیا په بے دردی قتل کړی او بیا یې ورله جسد سوځولی او بے حرمتی کړی دا ان کو بے دردی سے قتل کر دیا د سند صوبائی حکومت د ډاکټر شاهنواز د وجنې په پیښه کې تورن پولیس چارواکي معطل کړي او د پیښې د پلټنو لپاره یې د پولیسو کمیټه جوړه کړې ده د عمرکوټ د ځایي خلکو په وینا د ضلع نیمه آبادي د هندو مذهب منونکو ده دغه پیښې په سیمه کې ویره خوره کړې ده ہم یہاں پہ عمر کوٹ میں ہندو کمیونٹی جو زیادہ ماتر میں بسنے والی ہے منگل تو عمر کوٹ کے دینوان و ٹولنا زیادہ شمیرہ کی آباد تھا دی پی خ نئے واز دل تک ٹولا آبادی اغیز منہ کڑی بلکہ زیادہ ہندو ٹولنا اغیز منہ کڑے دا متاثر کیا ہے دا ڈاکٹر شاہ نواز دا وجنی دا پی خ زد احتجاج تا راغلو گڈنوالو او ایل دا سن سبی خاورا دا امن او صوفیا او خاورا دا دوی دغلتا تندروی او سخدریزی نواری باید نئے وازی دا سن بلکہ دا ٹول پاکستان خلق پا گڑا دا تندروی سخدریزی زد یو موٹیشی او کلک غگ پور تکلی فضل عزیز Voice of America, Diva, Karachi.